خو امام قسطلانی رحمت الله علیه، دارنګ شاه عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه، دارنګ نور محدثین اجلا محدثین فرمائی او فرمائی چې دا لیلۃ القدر د شپې نه نبی پاک د پیدایش په ولې افضل ده. چې یو دلیل دا وایي، دا خبره زه وایم چې په غور باندې واورئ، چې یو وجه دا ده چې لیلۃ القدر شپه دا یو تحفه ده چې نبی پاک ته میلاو ده د قرآن پاک د نازلېدو د وجې نه. نو تاسو نه پوښتنه کومه چې زه چاله یو تحفه ورکوم، هر څومره اعلی تحفه وي دا تحفه افضل ده، او که دغه کس چې چا ته تحفه میلاویږي هغه افضل دی، چې چا ته تحفه میلاویږي هغه افضل دی. نو چې دا لیلۃ القدر شپه دا تحفه د نبی پاک مبارک ده، او دا تحفه هم هله میلاو شوه چې کله میلاد د مصطفی علیه السلام شپه راغلی ده. او بیا علما فرمایي دویم نمبر وجه علما لیک امام قسطلانی علیه رحمه فرمایي چې دغه لیلۃ القدر شپې ته الله پاک فرمایي تنزل الملائکة والروح فیها. شب قدر شپه دا ځکه افضل ده چې فرشتې پکې راغلي، فرشتې پکې راکوزیږي. شب قدر شپه ځکه افضل ده. فرمایي چې د چا فضیلت د فرشتو د راتګ د وجې نه وي چې لیلۃ القدر ده، لیلۃ القدر ته فرشتو د نزول د وجې نه مرتبه ملاو ده. نو چې بیا د فرشتو امام او مقتدا په کومه شپه باندې راغلی وي هغې ته به څومره لویه مرتبه ملاویږي. او بیا امام قسطلانی علیه رحمه ارشاد فرمایي چې دغه شپه لیلۃ القدر شپه د دینه د نبی پاک د ولادت شپه ځکه افضل ده چې لیلۃ القدر شپه صرف مسلمانانو ته میلاو ده، او د نبی پاک د ولادت شپه مسلمانانو ته صرف یوازې نه ده میلاو، کل کائنات لپاره خوشخبری میلاو ده. ځکه علما فرمایي چې دا عظیمه د برکتونو نه ډکه شپه ده. الله کریم زموږ ستاسو له په دغه شپو ورځو کې د حضور مبارک باندې د درود شریف ویلو، او ځکه نبی پاک مبارک به روژه نیوه، الله پاک د روژې نیولو د صدقاتو توفیق زموږ نصیب فرمایي. نبی پاک مبارک نه چا پوښتنه وکړه، مسلم شریف حدیث پاک دی، یا رسول الله ټول وایي صلی الله علیه وعلی آله وسلم تاسو هر پیر په ورځ باندې ولې روژه نیسئ؟ نبی پاک مبارک ته فرمایي فیه ولدت وفیه انزل علی. اے صحابهو دا پیر ورځ روژه زه ځکه نیسم چې پیر په ورځ باندې ځکه پیدا یم ځکه روژه نیسم. گویا نبی پاک مبارک په هر پیر باندې د خپل میلاد مناولو دپاره روژه نیولې ده. ما ورته چې کال کې یو ځلې میلاد مناوو د ډېرو د جیبون نه فتوو انبار شروع شي او سر د پاسه د فتوو باران شروع شي، هغې یوې فتوې ته هم ضرورت نشته دی. موږ دپاره دا ټول نه لویه فتوه ده چې میلاد مصطفی مناوېدو کې موږ نه خدای پاک هم راضي کېږي، موږ نه نبی پاک هم راضي کېږي. او ځکه په دې خبره باندې به خپلو خبرو له اختتام ورکولو کوشش کوم. امام صالحی الشامی رحمت الله علیه یو معتبر کتاب لیکلی چې د هر چا په مدرسه کې هم شته او د هر یو عالم دین په مکتبه کې هم شاید چې پروت وي، سبل الهدى والرشاد. سبل الهدى والرشاد کې امام صالحی علیه رحمه ارشاد فرمائی چې د تیر شوی زمانه یو بزرگو یو عالم دینو یو ژور په دین باندې عبور لرون کې شخصیت و هغه نامه وا امام ابو موسی الزرهونی. یو خدا زرغونی مسجد دی، هغه نامه وا الزرهونی په ها سره. امام ابو موسی الزرهونی رحمت الله علیه فرمای چې ما یو شپه بخت بیدار شو و نبی پاک مبارک ما خوب کی دیدار نصیب شو. ټول په دې دعا باندې امین وای رب ذوالجلال دې مونږ ته په ډېر ادب سره بار بار د نبی پاک مبارک دیدار نصیب فرمایي.
امام ابو موسیٰ الزرہونی رحمت اللہ علیہ فرمائی ما نبی پاک مبارک دیدار او فرمائلو ما عرضو کو او دا کم مسئلے پختنه موکا دوم دغی مسئلے پختنه موکا چه دا فتوو باران پر آوریگی یا رسول اللہ دستاسو پا ولادت باندے خلق قسمہ قسم خوراکی تیاری قسمہ قسم اہتمامات کی او دستاسو پا ولادت باندے مختلف قسمہ دستا امتیان خوشحالی کی یا رسول اللہ دستاسو پا ولادت باندے دا خوشحالی پا کار داو کنا صد زمانے علماء اغ وقت علماء صد زمانے علماء یا رسول اللہ دستا دا میلاد خوشحالی دو او مناوی دو تا خلق بدعت وائی او بعضی علماء مناوی مونگ پا دی باندے پوئی نشو یا رسول اللہ چھ مونگا مناو کو او کنا نبی پاک مبارک فتوہ ورکی دا دا جنیدی فتوہ ندا ندا دا اکوڑی مدرسے فتوہ دا ندا دا صدر دا درویش دا مدرسے فتوہ دا ندا دا کراچے دا بنوریا ٹاؤن دا مدرسے فتوہ دا ندا کراچے دا مدرسے دا مدرسہ امجدی فتوہ دا ندا جامع ازہر دا مصر دا مدرسے فتوہ دا ندا مکہ معظمی او ندا مدینہ منورے دا یونیورسٹی فتوہ دا دا فتوہ دا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فتوہ دا دا کتاب نامہ و دا علم دین نامہ من در توڑان دکڑا نبی پاک مبارک دا صاحب امام ابو موسیٰ الزرہونی رحمت اللہ علیہ تا دا دے سوال پر جواب کے فرمائی چتا داو فرمائل چھ دستا پا میلاد باندے خلق خوشحالی مناوی داشتا کنا نبی پاک والا فتوہ ورکی چھ من فرح بنا فرحنا بہی نبی پاک فرمائی دا ما پا میلاد چھ چو خوشحالی مناوی دا اغا امتیان نزا خوشحالیم اغا امتیانو نبی پاک خوشحال دے سوچ دا نبی پاک مبارک میلاد مناوی او دا خبر ہم دستاسو دا ذہن نا خطا نوی چھ مونگا میلاد دا پینزو سیزونو توایو میلاد شریف آغاز پا تلاوت کی گی بیا با کہ ارستو نات شریف ویلش بیا با کہ علم دین تقریرو کی بیا با آخر کے علم دین یا یو صاحب پیر سے پا کہ دعاو کی او پا آخر کے دا وصف مطابق لنگر تقسیم شی دغی تا مونگا میلاد شریف وایو دغی میلاد شریف باندے نبی پاک مبارک پا قبر انور کے دو امتیانو نا خوشحالی گی کہ اگر میلاد باندے چوک اعتراض کی چکم میلاد کے دا زنانو دا نارینو اختلاط بھی کم میلاد شریف کے خلق ڈمامے کی ڈول پکے وہی بنگڑے خلق پکے اچھائی لکا بعض زینوں کے داسی کی گی یا نبی پاک مبارک تا میلاد کے چوک خالق اور سیک دی چھ نبی پاک مبارک رازی یا پا شر خلاف کار پا میلاد کی گی دغ میلاد مانے زمونگم فتوہ دا چھ داس میلاد مناول حرام دی کھوکا کم میلاد مصطفیٰ کے صرف ذکر مصطفیٰ موجود ہوئی یا کم میلاد شریف لا سوچ تولو تا صدقے کولو تا درود شریف ویلو تا استغفار ویلو تا روزی نیولو تا سوک میلاد وائی داس میلاد پس دنیا باندے نہ سوک عالم تیر دے نشتاو نبراشی چھ داس عالم سوک نروا داس میلاد شریف سوک نروا ثابت کی داس میلاد شریف سوکم نروا نشی ثابت اولے بلکہ پا داس میلاد باندے امام ابن جوزی رحمت اللہ علیہ چھ داس عالم دین حوالہ میں درکڑا چھ اگا دا ہر یو مکتب فکر سر تعلق ساتھی داغی پا استازانو کی رازی کا علماء بریل دی کا علماء دیبند دی کا تبلیغی حضرات دی کا علماء دا حدیث دی کا علماء دا اہل حدیث دی کا علماء دا وحابیت دی سمر علماء کرام دیر شوی دی داغی پا استازانو کے دا علم دین ضرور شریک دے چاگے تا امام ابن جوزی وائی امام ابن جوزی پخپل کتاب مولد العروس کے ارشاد فرمائی چھ چام نبی پاک پا میلاد باندے خوشحالی مناو کڑا دا دغ بدا سیلوی دا میلاد مناولو چھ دغ انسان باندے بدا اور دا جہنم حرام وی فتوہ امام ابن جوزی رحمت اللہ علیہ دادا چھ چاہ دا نبی پاک مبارک پا میلاد باندے صدقہ کڑا نبی پاک مبارک میلاد مناو کرو امام ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ چام میلاد مناو کڑے دے
قیامت ورځ باندې به نبی پاک مبارک د هغې امتیانو شفاعت نصیب کوي. دا د علماء فتوی دي او دا امام ابن جوزی، امام جلال الدین سیوطی او دارنګ اجله محدثین امام قسطلانی، امام اسقلانی رحمهم الله تعالی دا د هغې زمانې علما دي چې کومو زمانو کې سره فرقې هم نه وي، په کومو زمانو کې دا اختلافات هم نه وو. دغه ټولو علما کرامو په دې باندې فتوا ورکړې ده چې د حضور نبی پاک مبارک میلاد مناول کاغه په هر انداز باندې خو چې د شریعت د دایرې مطابق وي دا میلاد دی.